زما پوڑان دے زما دے پنزو کالو بچی دی ما نراخ کوا غما پس چگے والے مگر ما خو بیام ستا دا دین چکم دے جنڈا پریوتو تا ندا پریخو دے ما خو بیام ستا لمن راٹنگا کردے دا یا رسول اللہ چی دی ما تا دا جیل پا دے دروازہ کی قرآن کی دی ورا تاوی چراش دے دا پاس اخپکی دا و بہر تاوزنو آزاد ہے وی زور تا ویما چی منگ دے قرآن لپسی نکی زیور کردے دے دا خوش پگتی اکال کہت دے چی پس زرگونو کلو نا کہت شی بیام امز پا دے قرآن پکی ندم دے لمنگ پلسی نکی زیور کردے وی یا رسول اللہ ما خو بیام ستا دا دین جنڈا کتکیدو تا ندا پریخی نو یا رسول اللہ کتا سو جاڑے ستا سو مبارکو سترگو مبارکو کی اوخ کیوی نو دا اوخ کی با ما ختم کی دا بز برداشت نکم لہذا ہر سو برداشت کوم دا دی ہر ظلم برداشت کوم وہ ستا سو پا دے گے سترگو مبارکو کی اوخ کی رشم برداشت کولے ویزا ما جانان ما دا اوخ کو پاگے لڑے کی او فرمائل چی آفیا ما دا خپل امت بے حیثی جڑے ہر یو سیستا دا خپل خور او دا خپل لور تپوس کا درم نشی کولی بس کہ عزت مندو دا دے بے حسین ازان بہر تر او باسے چی چا دا خپل قوم سوداگان اکڑے منگ با دا دی دا پار چگی وحو پا دے جرم کے بور سر ازان شریکو پا ایمان در تویم دا مرد کلندر یو شخصیت او پخبو باندے معذورو ویل چیر نا بغیر گرزے دیم نشو پا ایمان راتا ہوا ہے دا دنیا نقشہ بدل کر کو بدلے رکھ رہا دا قوم مزاج بدل کو کہ بدل نہ کو نرازی چی منگا دا عظم کو چی منگا انشاءاللہ دا دے قرآن دا نافذ کولو دا پارا دا لبائک سارا انشاءاللہ کلک عمل دا دیا کو انشاءاللہ